پر خپل لار دي، علمونه ټول روان پر خپل لار دي. دا زما ملګري کم شته ایثار دي پر دې لار باندې چې زه مرشه پوهېږم، پر دې لار باندې چې زه مرشه پوهېږم، پر دې لار باندې چې ټلې ګناهګار دي. وخت نه ګوري چې څه سره ته وایي، وخت نه ګوري چې څه سره ته وایي، چې دا خلک بیا د څه په انتظار دي. سترګې رڼې کړي چې کار د ګلو وکړي، سترګې رڼې کړي چې کار د ګلو وکړي. پسرلي مې په نظر کې را ایثار دي. دا یووالي غونچه پاسپورت اندې کښېږده، دا یووالي غونچه پاسپورت اندې کښېږدي. دا ګلونه درته ټول کتا کتار دي. قدرمنو عزیزانو، مجلس ته مې کښېښودل څو سره مخامخ مې کم ژوند کوي، د هغه ژوند د بدلون دپاره دلته یو ملي پاسم غواړي، دلته یووالی غواړي، دلته پر احکم کیس باندې سر خلاصېدل غواړي.